رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. احادیث مبارک علم دے یواز احکام نہ بیانے فضائل و ثوابن بیانے ندیڑم بھی باب کی اشتراط دا طہارت معلوم شدہ وانزدہ پارا اس دے باب کی فضیلت دا طہارت ذکر کرے فضائلو کے خلاف نہیں خواہ فمستاق و معناتا بے گورا نو دا حدیث تعلق سے دا مسائل و فقیوں سارا نہ دا ثوابن سارا دے. باب ما جاء فی فضل الطهور باب دے پا بیان داغ حدیثو کی چراغلی دی پا فضیلت دا طہارت کے دا بطوی پا زمین سراوی خواہ دا مستر دے دا طہارت. یو دو اهم بحثون تبگور ہے پکی یو شرح و معنا دا حدیث تا او دا غی توجیحات تی دیم سے اصطلاحی خبری دی چی دا حدیث سر تعلق لرے ناول بشرح و معنا بیان کو بے اصطلاحی خبری چی دا حدیث سر راغلی دی دا غی بیان بود. حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا معن بن اسحاق قال حدثنا مالك بن انس وحدثنا قتيبة عن مالك. تحویل دا سند پس دا امام مالک نہ شروع پکار دا چې مخکې نه دی وی ځکه چې مدار د سندین رستی د حینا او دلته مدار د سندین د حینا مخکې ولیک ځکه چې دواړو راویانو کې فرق دی د دو استادان دی خیال کوي یو اسحاق بن موسی دی بل قتیبه دی د دواړو منځ کې پدریو وجو فرق دی. اول دا چې اسحاق ورته د مالک سیم نه بالواسطه روایت کړی دی او واسطه د مان ابن عیسی او قتیبه ورته برای راست کړی دی. دیم دا چې اسحاق ورته په صيغه د تحدیث کړی دی حدثنا مالک بن انس او قتیبه ورته په عنعنه کړی دی. دریم فرق دا دی چې ړومبي استاد ورته د امام مالک سے پورا نوم اخیستی دی حدثنا مالک بن انس او قتیبه ورته عن مالک ویلی دی. د دې درو فرقونو د وجه نه د تحویلو که په سند کې عن سهيل بن د مالک نه پس سند به یو دی عن مالک عن سهيل بن ابي صالح. دا آیات دا چې سند عالی وی کنه غدي مخکې ذکر کړي سند عالی دی ته چې واسطه پکې کمی او چې سند سافلی رستو ذکر کوي خودلته عکس کړي سند سافل مخکې دی د ترمذی او د امام مالک سے پمنس کې دوه واسطې دي او سند عالی رستو دی چې او واسطه را خودلته قلب د موضوع ذکر کړي دي چې ډومبه روایت په صيغه د تسریب استماع دي حدثنا واخبرنا او دا دویم روایت په صيغه د عنعنه ده او صيغه د تحديث اولاوی د صيغه د عنعنه نه د دیو جن هغه روایت چې په صيغه د تحديث ته اگر چې ادنا اسفل له هغه مخکې ذکر کړه طریقې نه چې اعلی ده سند عالی ده خو په صيغه د عنعنه نقل نه پیګه. سهيل بن ابي صالح د پلار نه وای انا ابي هريره رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الكائنات وای اذا توزع العبد المسلم چودس کیو مسلمان بندا نو منافق تی وته لکه مسلم سره تعبیر را مسلمان بندا چې او دسو کی کافر نه منافق نه
او قال المؤمن لفظ دراوی کی شک ته د راوی دا شک د چانه ده کله خطیبه نه نو د مالک صاحب لفظ کی شک ته چې ماته سوي نه کله مالک نه د سہیل پر روایت کې شک ته که سہیل نه کبي صالح نه کذا بي هريره نه دا بي هريره نه شک ته چې رسول الله مؤمن ویل دي که مسلم ویل دي دا او کله د پاره د تردید استعماليږي او کله د پاره د شک چې تردید تنویع مال تقالت اجتنی لکه جالس الحسن او ابن سیرین او که تردید او شک ته پاره نو قالب او سراوه نو دلته د شک ته پاره ښا دا د قرینه د مقام نه معلومیږي چې حضور مبارک عبد مسلم ویلې دي کې عبد مؤمن ویلې دي دا څه به او قال المؤمن فغسل وجهه دي تفریه وای ځکه توضؤ کې خو اجمالا وضو راغی دا غي تفریه دا تفصیلیه او تفریعیه چې بنده مسلمان او دسکی څنګه او دسکی فغسل وجهه مخ وینځي دا تفصیل دا غیر خرجت من وجهه كل خطیه د مخ نه هر هغه ګناوزي نظر الیها چې کتلی دي ګناه ته بینه پسترګو اوجی معلماء ادم ابو سره یاد کړی دي او قال ما اخر قطر الماء دا اخري ابو سره سترګو باندې چې کومه ګناه کړی مخوینځي ناغه ګناه تلانه شي ګناه ته ګوري یعنی محل ګناه ته هغه سیسته چې سبب د ګناه نو د سترګو ګناهونه د مخ په وینځلو لاړ شي دا ابو سره یا د اخري ساس کو سره او نحو هذا لفظ مع الماء دے کما قطر آخر الماء دے کدا سے بل لفظ دے شمانہ مراد دارا دا دراوی شک دے ویدہ غسل یدے او چلا سنو خرجت من یدے کل خطویت دلا سنو نے حرق گناوزی بتشت ها یداہو چکڑی دی گناہ لرا لا سنو دادا مع الماء دا ابو سروزی او قال ما آخر قطر الماء دا آخری ساس کو دو ابو سروزی دی روایت کی اختصار دے نورو کی نورم ذکر دے ویچے سا مسا کی نو گناہونے دا وگنو نوزی معلومه دا چې د وګ د سرح سره لکه سترګې چې د مخ سره حتی یخرج نقیا من الذنوب پاک صاف ستر شي د ګناهونو نه دا او داس فضیلت دا چې په او داس باندې د سړي نه ګناهونه اوزي پاک شي دي نمبر خو ثابت شو خدون خبره ته خیال لره اول دا چې دا ګناه خیره دې چې د دنوت سخاطه خو نه ده چې د پوره نه خطر دیم دې خبره ته خیال کوي چې کوم ګناهونه معاف کیږي نو دلومبی سوال دا جواب ده اول جواب دا چې دا کلام محمول دی په تشبیه یعنی که دا گناه خیری وی نو ددنا باوته وی خدا پاکواله دا سه شو لکه د خیری پاکواله چې د لاسونو نه وشي نو کلام کې تشبیه ده دویمه ډله د علما وایي چې نه ګناهونه په خپل شکل لري او غلاسونو مخاسترګو پورې نختی نو د دې وینځلو سره هغه اشکال د ګناه ختم شي نو ګناه شکل لري تفصیل دا دی چې په دې جهان کې خدای یو قسم عالم پیدا کړی زمونږ دی لیدو ته عالم مشاهده وایي دې مشاهده کې چې سيزونه دي
د دې اشکال شته هغه دیم عالم ته عالم مثال وای دا عالم مثال اشکال به په عالم ارواح کې وي نو کوم سيزونه چې د جنس د معانیونه دي د اعراضونه دي دا غي اشکال شته په عالم مثال کې ګناه سخیر جسم خو نه لري زنا دا بالماضی دا شراب سکل دی دا دی جسمونه نشتا و پا عالم مشاهده کی دا اعراضو دا قبیلی ندی احداث و مصادر دی او پا عالم مثال کی شکل لري دلیل ایسا دی دلیل قرآن و حدیث دی قرآن شریف کی بادشاہ خوب لیدلو یوسف علیہ السلام اول خوب لیدلو انا جوانان نونه په شکل دستورو کې لیدلو او مور او پلارې په شکل د سپومه او د انور کې لیدلو رایت مملی ساجدی قال يا ابتي اني رايت 11 كوكبا والشمس والقمر رايتهم لي ساجدين نو د مور پلار او د دیرونو اشکال په شکل دستورو کې لیدلو په عالم مثال کې خوب کی چې دا سوینه دا د عالم مثال بیا یو سړی نی ارانی یاسر خمر وقال الاخر اني اراني احمل خبزا تاكل فوق راسي تاكل الطير من ما یو ورته تبه په خپل وحده شي او بل ته تستا سرب مارغانو فری پانسی بشي قال اما احدكما فيسقي ربه خمرا اما الاخر فيشرب فتاكل الطير من راسه قضي الامر الذي فيه تستفتيان او بادشاہ خوب لیدو وقال الملك اني ارى 7 بقرات سمان ياكلن 7 عجاف وسبع سنبلات خضر واخر يابسات دا د قاتو د سیرابه شکل ورته خدایو قاتو کال جسم نه لري او په عالم مثال کې ورته خدای پاک د ویانو په شکل کې او د وګو په شکل کې خودل د قات کالونه د اوچ غوانو د اوچ وګو او د سیرابه کالونه د خپل غوانو د خپل وګو په شکل سید الکائنات وای ما خوب لید چې پیس کم باقی فاتحه فضلی عمر بن الخطاب عمر صاحب ته باقی ورکلو وی قربان فما اولته لدی تعبیر سده وی علی علم نو علم خو یو معنا دا یو کیفیت ته ولدی عالم مثال کې شکل لا پایو ده او دینی ولید په شکل لکه مسک نو د قران او د حدیث معلومیږي چې ډیر شیان معانی او اراس په دې جهان کې هغه په عالم مثال کې اشکال لري نو دا شان گناهونه که معانی دي او اراس دي خدای دې اجسام او اشکال شته په عالم مثال کې دلته چې وینزل لاغلي دي نو په نسبت د عالم مثال لاغلي اوس په دې دنیا کې आवाज محفوظي ټیپ کې څه خبرو کوم ټیپ کې محفوظ شي او دا ویډیو فلمونه لري د ټول مجلس هغه محفوظ نو کیفیت او اراز محفوظ ساتل شي دا شان کیفیت او اراز محفوظي ملائکه سره هغه ته وینځل شي او بعض د کشف خلق گناهونه په لاسونو ویني د امام ابو حنیفه مناقبو کې راځي چې هغه ته دا مرتبه خدای ورکړي و چې چا بچاره دام کو د ګناهونو اثر به په وبو کې لید یو کوي بچي امر پلان نه فرمانی مکا بل ته وی دا کار مکا به دعا وکړه خدای دا صفت را نواله ځکه په دې کې ماته د مسلمانانو عیوب ښکاری ناغه ګناهونه چې په شکل لا اراضو کې دي د کشف خاوندانو ته په شکل لا اجسامو کې خدای پاک خای نو حدیث کې چې دا راځي چې وینځل کېږي دا اجسام دي اشکال دي د عالم مثال چې لاسونو خپل پورې نقدي نو کلام محمول له په حقیقت نه په مجاز وزي تخيري پشا
دیمه مسله چې قابل غور ده چې کوم ګناهونه ختميږي. نو اصل مسلک د اهل سنت والجماعت دا دی چې دوه قسمه ګناهونه دي، یو صغائر دي بل کبائر دي. کبائر هغه ګناه ته وایي چې او حد شریفي مقرري په دنیا کې یا ذکر شوی د لفظ د لعنت او د غضب سره په قران او حدیث کې، یا ذکر شوی په یو خاص وعید سره، لکه خدای وایي که چا سود خور فاذنوا بحرب من الله، کني د سود خو صحت نه مقرر او د بالماضي سخت وعید او لعنت قرار او دا سم مشهور گناهونه دي لکه زنا او شراب او دا دې باندې حد مقرر دي. نو هر هغه ګناه چې پاغه حد شرعي مقرر یا مخرونی د لفظ د لعنت او د غضب سره په قران او حديث کې یا ذکر شي په یو وعید خاصه، نو دیتا کبائر وای چې دا سنین او باقی ټول صغائر دي. نو اهل سنت وای زموږ علما چې صغائر په عمل معاف کیږي او کبائر د لپاره توبه ضروری ده. ذکر نست قرآن داره ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه نکفر عنکم من سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. کتا سو دا کبائر نظام ساته دا سیئات برته پخپل معاف. نو دا وارو گناهونه په عملونو معاف کیږي او د کبیره د لپاره توبه ضروری ده. اوس د دې حدیث نمبرات کم گناهونه دي چې ګناه نه پاک شي، چې او تاسو کې د سترګو ګناه لاړ شي، د لاسونو لاړ شي، د سر لاړ شي، کوم ګناهونه نو دې باره کې د علماء څلور مسلک دي. دا یاد لرئ په هغه حدیث کې چې هغه باندې دا بنا شوي چې ګناه په ټوله معاف شي، نور بمراد. نو څلور مسلک دي د علماء. یو مسلک د متقدمین دي د سلف صالحین، یو مسلک د متأخرین دي رستنو علماء، دریم مسلک د حافظ ابن تیمیه دی رحمه الله، او څلورم مسلک د شاه نور شاه صاحب دی رحمه الله. دا د قواعدو په شکل یاد لرئ. متقدمین عالمان وای حدیث مطلق ته او مجمل دی، نو مونږه په اطلاق او په اجمال پریدو، تقید پکې نه کوو. د ځان چې د دوه جهان سردار وای ټول ګناهونه په معاف شو، مونږ وای ټول په معاف شو. د ځان صغائر او کبائر قید بل راو باسو چې هغه قید نه دی ویل، او د خدای فضل ویل. نو سلف صالحین او متقدمین حدیث په عموم باندې او په اطلاق باندې پریدي، او فضل د خدای ډیر ویل. نو چې حدیث کې قید نشته، سلف صالحین وی من قید نه راو باسو. خدای پاک د خدای شان دی لوی. د مسلک د متأخرین دی، هغه وی مراد د دې ګناهونو نه صغائر دي، کبائر نه معاف کیږي. ځکه هغه لپاره توبه ضروری ده، او دې کې ذکر د توبې نه راغلی. نو صغائر ګناه چې غیر د کبائر نه دي اپی معاف کیږي. چرته بازار ته تلې خزه ته کتلې، چرته د سکول جنکه روانې دی ورته وګوري، چرته نسوار واچي سرکوزه، چرته سیګریټ وسکي، چرته هوټل کې ناشتي، چرته ګانو بجانو ته وکی، چرته انګریزي سرپری، چرته ګیره
کله نا کله د حد شرعي نه کمه کړي. چرته لاره کې پوزه څوکي او غاښ کې توکي لاره کې چې څوک توکي دا صغائر ګناه ده. ګوره ځان ته ساته مسلمه طالب صاحب ستره خپل متبع د شریعت کو دا اصحاب طالب بابا برسر یا انګریزي سره چې پریخ یا نسوار کوي یا ځای په ځای لاړې توکي او خراش دا می بدیش ساده طالب نه. نو متاخرین وای چې مراد د دې ګناهونو نه صغائر دي دا واړو ګناهونه خدای په داس معاف کړي. دو مسلک شو. دریم مسلک د حافظ ابن تیمیه دی رحمه الله. حافظ ابن تیمیه نه په بعضو مسائلو کې موږ مخالف یو، خدا هغه ولایت او علم او اجتهاد کې شک نشته. ډېر لوی عالم او ډېر لوی ولی الله او شاگرد حافظ ابن قیم رحمه الله. کانا من کبار اولیاء اللہ ناغوائی وی حدیث پا عموم پریدو لکه سلف صالحین چوئی خو عمل بویا نوی کده او دس پا کمال اخلاص سره کړي نو ترتب د معافی د گناهونو با پی ټول رازی ټول گناهونه به معافی او که عمل کې څه قصور وي نو دا غي مطابق په معافي د ګناهونو راځي. نو عمل بویا جزاء د جنس ته عملي نو چې عملي په کمال اخلاصي محو د ټولو ذنوب برازي او چې کمال اخلاص دین او محو د بعض ذنوب برازي او کمال اخلاص راځي پسته توبه نه. او د لفظ د حدیث مسلم او مؤمن دی یعنی د اسلام او د ایمان په تقاضا او دس کوي. نو مسله کې د سلف رواج خدای پکې وي چې جزاء به د جنس ته عمل نه عمل کې په اعلی درجه د اخلاص کې ترتب د محو د ذنوب او په اعلی درجه کې راشي او که عمل په د اعلی درجه کې نه نو ترتب په کم راځي. سلورم مسلک د شان مرشاه صاحب. شان مرشاه صاحب رحمت الله علیه وی اتباع د لفظ د حدیث مونږه کو. حدیث مبارک کې لفظ د ذنوب راغلی او هغه ترادف په لغاتو کې نه وای. وی چې څنګه حدیث کې راغلی دی مکه شان معنا کوا خدای به ټول ذنوب معاف کړي. نو ذنوب ټولو ګناهونو ته نه وای، ذنوب په خپل وړو ګناهونو ته وای. ځکه وای څلور قسمه ګناه ده او څلورې نومونه دي. اوله وړه ګناه د هغې نوم ذم دی. ذم به یې بړبړقو ته دا باران چې وریږي په اوبو او په اوبو کې بړبړقې جوړېږي دغې ته ذنب او ذنوب وایي. ناغل ساتوی بے مڑش ختم شي کنه بڑبڑخه پیجن پا ڈنڈا و پا باران چکی نو زم اول درجه دا دویم ورپسی خطیعه دا خطاکاری آئی نبارا دریم سیئه ده بدکاری سلورم معصیت تی نافرمانی. نوی چی سنگ حدیث مبارک کی راغلی بغیر تقیده اما قشانتی وایا نو حضور مبارک ذنوب ویلی نو ذنوب پی معاف کیگی دا خطایا دا سیئات و دا معاصیو ذکر خونه ده. نو مسلک دا خلف شخو تاویل په حدیث کې ونکړه
نو ذنوب په خپل بڑبڑه قوت وي هغه اوله ګناه لکه مارته نسوار مسوار یاد کړ یا په سره خوځو ته وګور په خپل حدیث کې ذنوب راغله نو ذنوب اول ګناه ته وي دویم ته خطیه وي دریم ته سیئه وي څلورم ته معصیت وي نو د ټولو ګناهونو وعده خورانه ده د ذنوب وراله دا ابتدایي ګناهونو دا ربي بحث ختم شو تاسو په سبق کې چې دا سبق سره تعلق اوس اصطلاحي بحثونه دي اول قال ابو ذر هذا حديث حسن صحيح دلته مشهور اشکال دي چې ما ته په مقدمه کې ویلو چې امام ترمذی رحمه الله پاک سر او حدیثو دو حکمونه لګي حسن صحیح او دا دو حکمونه په یو حدیث جمع کول جمع بین المتنافیین ذکر صحیح هغه روایت ته وای چراوی کمال ضبط او کمال عدل او کمال حفظ باندې موصوف وي او د حسن راوی کې نقصان یو حدیث راوی ته کامل الضبط ویل او ناقص الضبط ویل دا خو جمع بین المتنافیین دا د صحیح اطلاق تقاضا ده دی کوي چې ضبط او حفظ په اعلی درجه کې ده او د حسن اطلاق تقاضا ده دی کوي چې ضبط او حفظ لکه درجه کې ده نو جمع په یو حدیث د دو حکمینو جمع بین المتضادین دا مشهور اشکال له په ترمذی او د دې زینه شروع کیږي اما ته مقدمه کی ویلو دا او بیا موره د دې جواب یو حافظ ابن حجر کوي یو حافظ ابن کثیر کوي یو حافظ ابن دقیق العید کوي یو شان ورشا صاحب کوي دا سلور تاسو یاد درینو دا بستا حافظ ابن حجر پشر نخبه کی جواب دا کوي چې حدیث بخالی نوی یا په یو سند نقلی یا فتبو نکه فتبو نقلی نو دا دو حکمین راجی دی اغا دو سندونو تا نو معنی داشوا چه هذا حدیث حسن بیعتبار سند و صحیح بیعتبار سند آخر نو جمع بین المتنافین نشوا دا دو حکم دو سندونو تا راجی شو او که سند یوی نو دا دو حکمین راجی دی اختلاف دا رائین دا محدثین تا یعنی بعض علماء پنس حسن دے بعض پنس صحیح دے نو دا سے بشی هذا سند حسن عند قوم وصحیح عند آخرین نو اختلاف دا حکمینو یا راجی دی اختلاف دا سندینو تا یا اختلاف دا رأیینو تا دا چار جواب خلاصه شو حافظ ابن حجر خدا لگ بعید دی ذکر دا پار حدیث باندې دی دا حکم لگے پار حدیث کے کوئی اختلاف نشتا بعض حدیثین په یو سند نقل دویم جواب خو بس ما توی دا جواب دا دویم جواب د حافظ ابن کثیر او دا حسن صحیح بظاهر د لفظ دي خو نوم د مرتبه وحدانی دی نو دا جمع بین المتنافیین نه نم مرکب دے حقیقت یو دے
ناغدا سی وی یو حدیث صحیح شو بل حسن شو یو بینهما شو چې هغه حسن صحیح نو دا نوم دی د یو مرتبه چې په مابین د صحیح محض او په مابین د حسن محض کې دا دوه حکمونه نه دي یو حکم دی د دې مثال د ترشه دی حامد ترشی چې دا په مابین د خوک خالص کې او په مابین د تریخ خالص کې نوم دی د یو مرتبه وستانی د حلو محزن او د مر محزن په میاس کې حامدن راځي نو دغه شان صحیح حسن دا نوم د یوې مرتبه دی په مابین د صحیح محض کې او په مابین د حسن محض کې نو جمع بین المتنافیین دا جواب یې کړی دی خدا علماء رد کړی دی ځکه هغې خو څلور قسمه ویلي دي دا خو په زیاتي قسمونه پکې پیدا شي یہ خو صحیح لذاتی لغیری اصل لذاتی اصل لغیری ہوئی دا پکی لا جدا قسم پیدا شو نو دے اختراع کرے دا خپل طرف دریم جواب دا حافظ ابن دقیق العید اوائی چې وجود د ادنا منافی نه دی د وجود د اعلی سره نو دا حدیث دی صحیح او حسنم دی نو دا دواړه حکمین په نظر سره دو اوصاف ته دي یعنی چې شل درجه قوت ته پکې نو پینځل لسم دی پکې ذکا ادنا دا علا سر جمع کیگی چیزیم زما جیب کی شلو پیدی نو پینزه پکی رالے کرانا نے اس کرانا سوک تپوسو کی چی 15 روپے اشتا زورتایم آو اس بللا تاوئی چی تا خوص ویلیو چی شلو پیدی در سارا در ہو جنا نو زورتا داویلی شم چی شلو کی 15 وی کنا نو که دتا می 15 وی نو دروخ نه لکه شلو کی 15 شتا نو چې زوام جیب کی به شلو پیدی او بل لاره تپوسو کی چې 15 روپے شتا زوام او نو ادنا جمع کی دا اعلی سره او اقل جمع کی دا اکثر سره منطقه شان صحیحون ده په اعتبار د ډیر سره او حسنون ده په اعتبار د کم سره دا جواب د ابن دقیق العید دی ډیر مولیانو خوښ کړی د خدا مازل تک نه پوهځي خیر ذکر چې د اعلی ذکر وکړو نو د ادنا تبع جت پاتې شو دا اعلی نه پس ادنا درجه ذکر کول دا خاصه تطویل فی الکلام دی او عبث زم دا سړی د وینا غټ نو د چیرلی نه به سه لا یادوم چې چیرلی نه غټ د وینا غټ ته چلې او پښ یا ویم د ماشینه غټ نو ذکر د اعلی نه پس د ادنا دا تطویل فی الکلام او اشتغال بالعبث نو چې حکم په د صحیحونو لګي د حسن وینا تاجت ثبات شو چې شل درجه قوت پاکستان دې ته ساجت چې پینځم پاکستان او په خپل راغی سلورم جواب د شان ورشاه صاحب شان ورشاه صاحب وای وی دلته صحیحن په معنا اصطلاحي دی او حسن د خپل اصطلاح هغه راځي وصف درواتو ته نه دی هغه عدد درواتو ته نو صحت وصف درواتو ته راځي شو یعنی راویان کامل الضبط و کامل الاتقان دی
او حسن عدد درواتو تشو چې ما رویه من غیر وجه واحد چې په یو سند نه راغلی په دوه درو راغلی نو جمع بین المتنافیین نشو ځکه جهاد بدل شو صحیح باعتبار وصف رواته وحسن بوروده غیر مرة واحده دا د خپل اصطلاح ده مشهور اصطلاح ده مشهوره کې خو اعتراض وارد شو نو دلته صحیح اعتبار د مشهور اصطلاح او حسن تعداد د طریقو تراجع دا لکه د گزارې والا دی بیا اوس نور ته وکړه وهو حديث مالك انا سئل نبي ابي هريره دغه دغه حدیث حسن صحیح یاد کې کنا نو بیا دا سلوي وو حدیث مالک انا سئل دا تکرار نه او تکرار شنیع د طالبانو په مذهب کې دا هاذا حدیث حسن صحیح او حدیث مالک انا سئل نبی ابي هريره دې دوباره ذکر تساجد علماء دا دوباره په دې ذکر کوي چې اشاره کوي تفرد د مالک سے په دې روایت کې د ابي سهيل نه د ابي سهيل نه بلچا په دې سند بلچا نه نقل کړي بغیر د مالک سے نو تفرد به مالک عن سهيل نبي هريره دا بلچا نه نقل کړي ابو صالح سوک دے نمی ابی سہیل لے پلار دا سہیل لے دا نم دے ابو صالح سمان لقب دے غڑی بے خرسول و اسمه زکوان نمی زکوان دا ابی صالح لقب دے سمان نمی زکوان دا ابو حریرہ سوک دے دا ابو هريره په نوم کې اختلاف دی او د پلار په نوم کې سوال موش پک دیر شو ته رسول دی چا سلوه خلو ته رسول دی سیدارا چې په جاهلیت کې نوم عبد شمس او په اسلام کې ولنوم عبد الرحمن کې خو نبی کریم او د پلار نوم سخر دی ابو هريره ورته ولي وای نو دی وای چې موږ په پلار لا ګډي چیرلې سرولې په ځنګل کې یو پښومړې مې ساتلې و نو دا ورځې به مې لوبونګلا چې کوړه مې ساروي راوستل نو د شپې به مې پاونه کې خو دې یو دغه ولا جوړه کړې و جاله شه نو چې صاحب علانم را کوزه به مې کړه او په به مې ورکړم نو پښو سره مې لوبې کولې نو پلار را لدا کنیا ابو هريره اخره سو کوئی یو ځل دی یو باغ ته ننوته په حضور مبارک یو باغ کې بار ته تل دنه لارې راشو دروازه د باغ ورته نو معلومه نو د وبو په لختینه نه وات نو حضور پاک یو له ورته یا ابا هريره لکه پښو چې په تنگ دی نه نوځي کنه تم په دې تنگ سوډه راوته نو سو کوئی یا ولا حضور پاک کنیه خدا سو کوئی د پلار د زمانه د یمن دی د یمن دی او یمن کې د دوس قبیله دی او د مور نومه امیمه دی پلار نومه سوخر د مور نومه امیمه د 20 کال عمر کې یو کم 10 کال عمر کې ایمان نوړل بخاری کی براشی د هجرت پسا به د حضور مبارک سره درې نیم کال صحبت کړي دي هغه کال ایمان نه وړي چې خیبر فتح شو نو خیبر فتح شو دی راغ خیبر ته پمخ خیبر یو سل دوش پیتی میل لري د مدینې نه شمال طرف ازو الله دوزل تریم الحمدلله نو الته کې د حضور مبارک سره ملاقات شوه نو خیبر نه درینیم کاله پس په سید الکائنات وفات شوه نو جون دې د حضور پاک سره صحبت درینیم کاله خو یاد ورته حدیث څومره دي
په یو صحابي دومره نشته چې دومره روایت ته نقلي لکه د دنه 15300 او یا احادیث نقل دي. سلور واړو خلفاء راشدین نه 1146 نقل دي او ددنه یوازې 5304 اویا په مختزمه کې اول شیخ الحدیث اته سوي شاګردان او د شپې به تکرار کو د احادیث یو کم شپېته هجری کې د دعا کړه خدای د شپېتم کال د سر نه مې وساته شپېتم کال کې یزید بادشاہ شوی او به د الکان حکومتونه شروع شو نو په یو کم شپېته هجری کې حضرت عائشہ وفات شو د په د جنازې منځک او به درې میاشتې پس د وفات شو نو د عائشې بیبي نه درې میاشتې پس په مدینه منوره کې په یو کم شپېته هجری کې وفات شو چې ایمان یې راوړی یو کم د اشکال او به وفات شو په دغه ابو هريره اول شیخ د باندې اعتراضات دي د انګريزانو د مستشرقانو ابر تبه چرته وې ان شاء الله وې سو کوئی نوم عبد شمس دې سو کوئی نوم عبد الله ابن عمر دې دواړه سید عبد شمس د جاهلیت نوم عبد الله ابن عمر یا عبد الرحمن ابن عمر دې د اسلام نوم او زمو استاد ویدا سویل د محمد ابن اسماعیل بخاری یاره پدې باب کې د عثمان او ثوبان او سنابه او عمرو ابن عباس او سلمان او عبد الله ابن عمر نه روایت نقل او سنابه ته چې ما اشاره وکړه سنابه نم روایت نقل خو سنابه ګورې درې دي نو زه ته خاص سنابه یادوم وسنابه الذي روان ابي بکر ليس له سما یو سنابه دي چې د ابو بکر صدیق نه روایت بیان کړی هغه د حضور پاک نه سما نشتا دا غنم عبدالرحمن ابن عسیله دی کنیه ابو عبدالله دا د حضور ملاقات روانو نو د رسیدون مخکې هغه وفات شو دی پلار د حضور مبارک نه حدیث نقل کړی دی او یو بل سنابهم دی هغه نوم سنابه ابن عصر دی هم د حضور سند صحابي د خدا حدیث دا هغه نه نقل هغه بل حدیث نقل دی چې حضور مبارک وای یو بل وجنه ما ذکر ستاسو په ډیروالی به زه فخر کوم چې ته یو ځلمې سړی مړ کې خدا غ نسلم ختم شو نو وجنه ما یو بل چې اولاد دروړي او امت زیاتېږي ستاسو په ډیروالی به زه فخر کوم نو هغه درې سنابه شو یو دا سنابه چې دا حدیث ته نقل دی یو سنابه د کبار او د تابعین نه د ابو بکر صدیق شاګرد یو بل صحابیم دی سنابه هغه نه بل حدیث نقل دی دا غنم سنابه ابن عصر دی عینی مکاسر بكم نو درې سنابه یان شو فرق پاره یو درو بحث ته خیال لاره یو بیان د معنا د حدیث دیم بیان د مسئله درم یو اصول دی مختلفن فی چې د دې مسئله تعلق هغه سره دی د دې درون علاوه د مصطلح حدیث ته اشاره کړی د علم اسماء او رجال نو سلورم باغ یاد لري ناول معنا او شرح د حدیث د مسائل مستنبطه او اختلاف د فقهاو پای او به بیان د اصول چې مختلفن فی دي زمونږ او د نور ائمه په میاس کې بے بیان دا اسماء رجال سلور مباحثو دا پاکی خیال بنے اول لفظی ترجمه تا گوئے حدثنا
دا حدیث مبارک د په دو سندونو نقل کړي او منځ کې تحویل کړي یو طرف ته استادان درې کسان دي حناد قتيبه او محمود بن غیلان دا ټول ورته د وکیل وای وکیل ورته د سفیان نه وای بل طرف ته بل استاد د محمد بن بشار عبد الرحمن نه وای او هغه ورته د سفیان نه وای نو سفیان ملتقا سندین ده د قاعده مطابق خدا پکارو چې دا رسته سند مخکې ذکر کړو ذکر دې کې تسریح بالسماع او حدثنا او د نور د وکیل انا کړی دا وکیل هغه تسریح بالسماع کړی دا هو وکیل د سفیان انا نقل کړی او غالبا د مخکې ذکر کړی چې یو طرف ته ډیر استادان دی بل طرف ته یو نو دا غدرو روایت د وجه د کثرت د طریقونه هغه مخکې ذکر کړی او د یو روایت په یو طرف خیالم لکه دواړه سندونه په سفیان کې شریک دي او دا درې استادان ورته وکی په واسطه وي د سفیان نه او دا یو استاد محمد بشار ورته په یو واسطه وي عبدالرحمن ابن مهدی سفیان نمراد سفیان ثوری دی د چانه وي د عبد الله محمد ابن عقیل نه هغه د چانه وي ادب د پلار د تر د زوینا ان محمد ابن الحنفیه دا محمد ابن عقیل ابن ابي طالب د علي سے برور ده او محمد ابن الحنفیه د علي زوی ده نو محمد ابن عقیل او محمد ابن الحنفیه د تر زامن ده نو دا عبد الله د محمد ابن الحنفیه یو قسم رواره ګرځي محمد نمراد محمد ابن علي ده ودي اکثر مورته منسوبيږي محمد ابن الحنفیه چې فرق راشد دو د حسنین مبارکین ځکه حسنین آل رسول له او داغي نسب د مور د وجنه ده او دی په آل رسول کې نه داخل ځکه د مور د بني حنیفه او نو او دا په حروف د ردت کې وینځه راوستي شي دا علي صاحب تورکه عمر فاروق نو دا غینه دا زوی شوی د محمد ابن الحنفی فشیعگانو علیهم ما استحقهم دا اعتراض هم ده که علی صاحب دا عمر صاحب حکومت نمالنه دا غد اللہ سے وینزه ولی قبلوله او دا غا پا مشیرانو کی ولی ذا شمارلو او دا غلی لور بے ولی ورکمو نو د لور په بارا کې وی دی ته په زور راغشته نو د علي غوند شخص نسب لور په زور راغشتي دا تاسو د علي سره سپکه کوي که صفته کوي او عمر صاحب چې ماننو دی ور سره تقیه کولا یعنی بظاهر جیجا کولا زړه کې بوغلو حتی تقیه خو د منافق سړي او د بوزدل کاری نو علي صاحب منافق او بوزدل قضا چې وینځي ته په تقیه غشته دا نو دا جما کې تقیه راځي جما ور سره ولي کول چې زوی ته راوړل د محمد ابن الحنفیه نو دا محمد ابن الحنفیه دی محمد ابن علي او دا علي صاحب لري مور ته منسوب دی چې فخر راشد دو د حسنینو نه ان علي د پلان روایت کوي عن النبي صلی الله علیه وسلم محمد ابن الحنفیه عبد الله ابن عباس باندې په طائف کې خختي او جمعات کې زیارت لورغله جمعات پیدار دی الته خختي پکې باندې عبد الله ابن عباس او سره محمد ابن الحنفیه قال حضور مبارک پیلی دی مفتاح الصلاة الطهور قنجی دا منز طهارت و تحریمها التکبیر او تحریم دا منز اللہ اکبر دے و تحلیلها التسلیم او حلال دل دا منز پا سلام دی دا حدیث مبارک پدرو جملو مشتمل ہے او درې جملې په درو مسلو دلالت کوي
یو مسله کې اتفاق ته د دوه رستنو کې اختلاف دی. اتفاق د ائمه او اربعو د اهل سنت په دې کې دی چې طهارت شرط د منځ په اتفاق د ائمه سره، او دا بحث تیر کړی دی. دا دویمه جمله چې د منځ تحریمه الله اکبر دی او حلالې دل د منځ په سلام راځي، دې کې خلاف دی د فقهاو. نو خیال ورته کوي اما مسله چې کومه مسلې د پاره د ابام مناقض دی او تیر شوی ده او اتفاقی خبره، او دا د نور مسلې چې ورته نم داله دې ته خیال کوي. اول د تحریمی مسلې ته تحریمه کې حضرت امام مالک سے بھئی او امام احمد سے بھئی چې صرف الله اکبر دا تحریمه د منځ ده، په بل اسم د خدای پاک شروع د منځ ناراضي، نو خصوص ته الله اکبر تفرض وای. شافعی سے بھئی الله اکبر او الله الاکبر دعا سے کیږي، ذکر دا الف لام چې ورسره زائد کې معنا کې څه فرق نه راځي بلکې معنا کې تاکید راځي، او د خدای صفات کې په صيغه د اسم تفضیلی په معنا د اصل صفات سره ده، ځکه خدای پاک سره د بل چا تفضیل نه کیږي. تفضیل خو تقاضا اول د شرکت کوي په نفس صفت کې، او بیا یو مفضلی بل مفضل علی، نو خدای پاک سره په نفس صفت کې مشوب شریک نه دی. کدا شرکتی اسمی وی دا خدای علم بل شانتی دا زمون علم بل شانتی، دا خدای لوی او کبریا بل شانتی دا تک انسان تلوی وی هغه بل شانتی دا. نو تفضیل خو تقاضا د اشتراک کوي په اصل صفت کې، نو دا خدای پاک ټول نمونه که په صيغه د اسم تفضیلی او که بغیر د تفضیلی په یو معنا دي. نو شافعی سے وای الله اکبر او الله الاکبر ضرب باندې تحریمه د منځ راځي. امام ابو یوسف را ولار شو او هغه اسم مبارک چې هغه د کبریا نه جوړي، نو په هغه افتتاح د منځ راځي، لکه الله اکبر، الله الاکبر، الله الکبیر، الله الکبار. کبار او کبیر صيغه د مبالغه دي د اکبر نه، نو دا ټول افتتاح د منځ د پاره کافی ده. نو گویا دا درې وړه امامان سره د امام ابو یوسف نه تقریبا په دې مسله کې شریک دي چې تحریمه د منځ په الله اکبر راځي، او تفصیل کې دا فرق شو. شافعی سے ور سره الاکبر ویل دي او امام ابو یوسف ور سره د نور ویل دي، او ټول متفق دي چې ماده به د کاه بیرینه جوړي. امام ابو حنیفه سوئی او امام محمد صاحب او امام ابو حنیفه یعنی طرفین دا وای چې هر ذکر مشعر بتعظیم الله هغه فرض ده او خصوص د الله اکبر واجب ده. بيد محمد صاحب او ابو حنیفه رحمت الله علیهما فرحتا دي چې محمد صاحب وای چې نوم د خدای به وي خو په عربی کې، ځکه عربی کې داسې خصوصیات او صفات دي چې په بل ژبه کې نشته. نو که الرحمن عجل وی که لا اله الا الله وی که سبحان الله وی که الله الحمید المجید وی، دا ټول تحریمه د منځ ګرځي. او امام ابو حنیفه دا وسعت کړی که په فارسی وی کیږي الله بزرگترین است، الله بزرگ است،
الله بالا و برترس لکه په فارسی کې که په جبل بل جبه کې نو فرض په ادا شو البته خصوص د الله اکبر واجب او سنت دا لومبه مسله ده دا ولی منگا خصوص دا اللہ اکبر فرض نہ ہوئے دا درو دلیلونو دا وجه طہارت کے خلاف نشتے ذکا پنست قرآن ثابت تے یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم وایدیکم الى المرافق او الله اکبر خو پنست قرآن نه ثابت نو په طهارت کې خلاف نشتا په تکبیر کې مونږ ولې وایو چې خصوص د الله اکبر فرض نه دلیل یې سره ابه جواب د دې حدیث شریف نه سره اول داوی چې نست قرآن به نست نصوص چې د تابعین نه نقل دي به قیاس صحیحه دا درې واړه زمون دلایل نست قرآن سره خدای پاک وی و ذکر اسم ربه فصلى دا خدای نوم والی او مونږ پیو کی نو دا فصلا فی تفریعیه ده نو صلات مفرع شو په ذکر اسم ربه نو ذکر د اسم راغله ده خصوص د الله اکبر نه دیم خدای سورت مدثر کی وای وربك فكبر وثيابك فطهر والرز فاهجر ولا تمنن تستكثر وربك فكبر تکبیر تعظیم توي وربك فعظمه د خپل رب تعظیم ادا کا نو هر هغه ذکر چې آی کی تعظیم د خدای پاک وي هغه سبب د افتتاح د صلات ګرځي دا یو قسم شو دیم د بشمار تابعین شاعر کی ابراہیم نخائی دے اور شعبی صاحب دے او ابو العالیہ دے دا درې واړه وایي چې په هر نوم د خدای پاک باندې د شروع کړه دا کافی ده او د انبیاء کرام منځونه داسې كانت الانبیاء یفتتحون صلاتهم بذکر اسم الله او اذا حللت وكبرت فقد افتتحت ابو العالیہ شعبی ابراہیم نخائی دا تابعین و فقهاو ندی او دوی وای چې هر ذکر چې ادا کې افتتاح د صلات په راځي الفاظ مختلف نقل دي او مطلب د ټولو یو دو دلیل شو دریم قیاس صحیحه مون ورته وایو چې مونږ ډېر لوی دی کله ایمان مسله لوی ده ایمان لوی ده که سړي د ایمان د فائدہ وې الرحمن واحد اؤمن بالله اعتقد ان الهنا كذا وكذا ایمان صحیح ده سره چې حدیث کې دا راځي
من قال لا اله الا الله فقد عصم مني مالهم ودماءهم. حدیث کی لا الہ الا اللہ ذکر دے او کہ سړی د لا الہ الا الله په ځای بل داسې الفاظ وي چې همدغه معنی پیدا کوله د خدای د وحدانیت عقیده او پکې او د خدای د ایمان نوړو نو کافی ده. نو چې ایمان اهم د امور د اسلام دی او اساس دی، هغه کې خصوص د لا اله الا الله ضروری نه دی. هر ذکر چې مشعری بتوحید الله وتعظیمه والایمان به ناغه کافی دی د ایمان لپاره. نو چې په ایمان کې کافی کیږي نو موږ کې من باب اولا کافی کیږي. دا قیاس د احناف دا درې واړه امام نووي د حدیث شریف سره وسکه وتحریمها التکبیر. تحریمه د منځ الله اکبر ده. دا دواړه جزء دلته په طریقه معرف نقل له دواړه معرف باللام دي او فائدہ دا چې جمله مسند او مسند الیه مبتدا او خبر دواړه معرف باللام افیده کړي حصر او تخصیص لرا. نو معنی دا شو چې تحریمه د منځ منحصر ده په تکبیر کې نه بغیر د تکبیر نه، او تحلیل د منځ منحصر ده په سلام کې نه بغیر د سلام نه. د حصر او د تخصیص خو فائدہ ده چې اثبات د حکم مذکور لرا او نفی د حکم وی د غیر مذکور نه. نو تحریمه منحصر ده په الله اکبر کې او تحلیل منحصر دی په السلام علیکم کې. نو د حصر او تخصیص تقاضا ده چې بغیر د تکبیر نه او بغیر د سلام نه افتتاح او تحلیل ناراضي. مونږ د دې دوانو نه اجمالاً یو جواب کوم په تعلق د نور قواعد سره د هغه ته بیانو. هغه بیان درې جو کټولو جګړو کې به ماغه پکار راځي. اول د تحریم او تکبیر نه دا وایو چې ذکر معنی هم د حصر او تخصیص کو او دا حدیث د جنس د اخبار احاد نه ده بلکې متکلمون فيه هم ده. امون غوایو چې صلات فرض قطعی ده او د فرض قطعی ارکان او شروط په قطعی طریقې سره ثابتې دل پکار دي. نو اخبار احاد افاده کوي ځان لرا او مفاد د ځن وجوب او سنتیت راځي نه قطعیت. نو که حدیث هم دغه معنا او حصر او تخصیص هم پکې وایو او صحیح هم کو نو د اخبار احاد نه وي. اخبار احاد افاده د فرضیت نه کوي. ولی که اخبار احاد باندې فرض ثابت کو نو زیادت په کتاب الله په اخبار احاد راشي او زیادت په کتاب الله په اخبار احاد سره چې زیادت د جنس ته مزید علی نه وي، یعنی دا زائدم فرض کې او مزید علی، نو دا تغییر د حکم د کتاب الله لمستلزم له او تغییر د حکم هغه نسخ ته. نو نسخ د کتاب الله په اخبار احاد راشي. خدای خدا منز پا شرائطو که اللہ اکبر نویلے نی پا داک تو حارتی ویلی دی پا نستا آیات پا نستا آیات که مذکر اسم ربی ہی دے. نو زیادت با پا فرائض دا منز کی راشی پا اخبار احاد سا
دا مونږ چې نیت نه وایو په اودس کې فرض نو اودس کې خدای سلو شیان ذکر کړی دی په نص قرآن کې فاغسلوا وجوهکم وایدیکم وامسحوا برؤوسکم وارجلکم نو خدای سلور فرض یاد کړی دی نو کنیت فرض کنو زیادت په کتاب الله راشي په اخبار احاد سره پنځه فرض شي نو په صلات کې خدای پاک په شرایطو کې طهارت شرط کړی نو الله اکبر شرط کړی نه دارنګ تحلیل او تسلیم کې معارض حدیث راغلی حدیث د علی دی په ابو داود شریف کې بدل راشي اذا قلت هذا فقط او فعلت هذا فقد تمت صلاتك چې په قاعده کې ناشته نو حضور مبارک وایي چې دا دې وکړل یاد وې نو موږ پورا شو او سلام یې پکې یاد نکړ نفس قعود یاد کړ هغه حدیث نه معلومیږي چې خصوص ته سلام فرض نه دی معارض موجود دی او هغه حدیث اصح ته په نسبت ده دا متکلم فی دی هغه نه دی او د علی سے په خپل مسلک دا چې سلام فرض نه دی او راوی د حدیث دی دې حدیث راوی څوک دی علی سے او علی سے مسلک دا چې سلام فرض نه دی من په سلام کې سلام سنت وایو یا واجب سیدا چې واجب دی او دا نور فقهام ویړم به فرض دی دویم سنت من ویړم به واجب دی دویم سنت منګه فرض په مانځ کې خروج بسنع المصلی وایو یعنی قصدن با مسلی دا سکارو کی چاو منز پی ماتی گی لخ خبر بو کی ناسوار بواچه او بخان صاحبین خروج بسنع المسلی وی که عمدن وی که بغیر عمدن وی او امام سیب خروج بسنع المسلی عمدن وی دا فرق ہے او په دې دولس مسائل بنا دي اختلافي المسائل 12 دا بنا پدې دي اختلاف د امام ابو حنیفه او د صاحبانو قرا والارشه اغیرا توي چې دا خو جملې دي چې دلالت په حصر او تخصیص کوي نو د دوارم به جملې نه معلومیږي چې تحریمه منحصره ده په تکبیر کې او تحلیل منحصر ده په سلام کې نو چې تاسو دا پرې ده نو ترک ته حدیث شریف مو کو نو ما طویلو چې دې یو څو مسائل او قواعد سره تعلق ده هغه قواعد یاد دار اوله قاعده دا چې زیادت په کتاب الله په اخبار احاد سره جائز ده کنه ده دا درې واړه فقهاوی جائز ده امون وی په مرتبه د مزید علی کی جائز نه ده دا یاد لرئ دا سره چې اخبار احاد ملغو کړو خو زیادت به فائدہ کوي خو په مرتبه د مزید علی کې بني په مرتبه د کتاب الله کې بني اوس قرآن شریف کې فقره او ما تيسر من القرآن ده نو قرائت من فرض وایو او الحمدلله په سورۃ حدیث ثابت ده لا صلاه لمن لم يقرأ بالفاتحه کړه نو فاتحه د فرض نه وایو ذکر زیادت په کتاب الله په اخبار احاد راشي واجب ورته وایو کنه عمل خو په ضروری ده او په مرتبه د مزیدن علی چې فرضیت وی هغه کې نه وایو یا رکوع سجده فرض د پنست قرآن فرق او وسجدو خو تمانینه ته اعتدال ته فرض نه وایو ځکه دا په حدیث ثابت دي نو خو واجب خو یو کنه
واجب خودی خو فرض نه دی. نو دا سنه چې حدیث مبارک مونږ لغوه کړ نه هر یو ته خپل مقام ورک. دا مونږ زیادت په کتاب الله باندې ولې په مرتبه د کتاب الله کې نه وایو. دا سوال ما عربو کې یو عالم کړو وی دا احناف چې وی زیادت په کتاب الله په اخبار احاد ناجائز ده نو دې کې خډیر حدیث تاسو لغوه کړ. ما نه زیادت په کتاب الله په اخبار احاد مونږ جائز وایو او په مرتبه د کتاب الله کې نه وایو. د کتاب الله مرتبه فرض ده او د حدیث مرتبه واجب ده. نو ډیر خوشاله شو ځکه ډیر غیر مقلدین لا مذهب چاغي د یا د نور علما د نور مذاهب چې د احناف د اصول نه خبر ناغي احناف بدنامي پدې چې دوی احادیث لغوه کړی دي او دا ته قسم خورم چې په ټوله دنیا کې زیات عمل بالحدیث احناف کوي. الحمدلله دا پدې وجه نه هم چې حنفیم دا د واقع مطابق مالی دلی دی واسطه هر قسم استاد نه سبق ویلې دي. د شافعیون نه ویلې دي، د حنبلیانو نه ویلې دي، د مالکیانو نه ویلې دي، د اهل حدیث نه ویلې دي او د احناف نه خود ویلې دي او د غی فقه ویلې دي. نو زیات عمل کوون کی په حدیث او د احناف دي. د دې منشه د خلاف صدا رومبه قاعده درته خبره کوم اصول کې خو تاسو ویلې الحمدلله فشاشی او نور الانوار او زمون اصول فقه ګرانه د په نسبت د نور دا غدر وړو اصول تقریبا یو دی او زمونږه جدا ده. ماته یو مالکی استاد وی ډیر به شخص چې اصول د احناف مستقل مطالعه او کتل غواړي. بے میں اور یو کتاب مړ نو دا ولې دا غي زائد جائز و یو مونږ نه جائز وایو او ټول کوشش تا کوي چې په قران او حديث عمل وشي. دا څنګه چې العیاذ بالله د فسق د وجنو دا سوال خو نشته. دا جګړه د سن شو بنیادی جګړې منشا ده چې هغه حکم د مجموعه د دلیلونو نه ثابت وي. قران او حدیث دواړه جمع کی نو حدیث دا غي د لپاره بیان وګرځي نو مجموعه د دلیلونو نه استنباط د مسلې کوي. نمونگ لحاظ دا مراتبو کڑے دے اغید دوارو مرتبو لحاظ نمکنے قرآن و حدیث بارو نرالی نو چه شرط حدیث وینی چه زیادتی پکی دے یو قید زیادتی پکی دے یو شی تقییدی پکی دے مطلق تخصیصی پکی عام نو آغا اغیتا بیان وی او منگ اول عمل پا قرآن کو بے که قرآن کی نینو بے پا حدیث کا زمون دا طریقه دا کبارو دا صحابه دا او حدیث دا معاذ چه تاسو دا قیاس پا اثبات کے وائے پا ہر اصولو کی کہ حضور مبارک معاذ لے گئے و بمتفزی یا معاذ قال بکتاب اللہ قال فإن لم تجد قال فبسنة رسول الله بالا یوزے ذکر کہ پس پسے ذکر عائشی بی بی سماد موتا کے مسئلہ ونا یکفیکم القرآن قرآن سوئی انکا لا تسم الموتا ولا تسم السم الدعاء دا واللہ مدبرے اور دا بدر حدیثی دا ما انتم بیاسمع لما اقول لهم ولكن لا يجيبون
سما د موتان منکر ده ذکر ازه حس قران ته وګوره نو اولی چاته وکتل د عدت د مسله کې خلاف عمر سے بو یفیکم القران لا نترك کتاب الله بقول امرات صدقه نصیحت خدای په خود معتدی د پاره سکنا ویلې د نفقه ویلې دا او فاطمه بنت قیس ویني سکنا شته نه نفقه شته من کتاب الله په قول دی او خذ نه پریدو نو د کبارو د صحابه او د فقهاو د صحابه او د مشران او د لوی خلقو اول بنظر په کتاب الله بیا به رسل بسنت رسول الله دورته یو درجه نور کول او واقعا دا سره کتاب الله متواتر دی ام لفظا ام معنا او د متواتر په اعلی درجه کې چې دي ته متواتر به طبقات وایي او نظم مبارک او معنا دواړه په تواتر را رسیدلې ده حدیث ته خدغه مقام نه حاصل حدیث کې خو متواترات ډیر کم دي عام اخبار احاد متواتر پیدا کوي قطع او احاد پیدا کوي ځوان نو څنګه مفاد د دواړو یو وای یو اثبات د قطع او د یقین او د جزم کوي بل اثبات د ځوان کوي نو اول منګورو کتاب الله کې په خپل بیان کې واضح کافی ده او که سنت رسول الله کې بل څه شی راغله دا غي حکم هغه شان نه وایو نو منوي خو منو بسرو چشم کلام د رسول الله ده خو مرتبه ولا د کتاب الله نه ورکو نو مونږ په قرآن شریف کې ذکر اسم ربه راغله او ربک فکبر راغله الله اکبر خو نه راغله په حدیث کې راغله مثلا نو د حدیث مقتضا وجوب شو او د قرآن مقتضا فرضیت شو کله دواړو مقتضا فرضیت وایو نو حکم د قطعی او د ځواني مل یو کا او حکم د متواتر قطعی او د احاد څنګه یو کا به خواات کل ذی حق حقه نه خلاف تا خبر رانا نو دې سلام وړو مذهب یو بنیادی فرق تخیم چې تاسو علی بصیرت من الامر هر امام په حدیث عمل کوي الحمدلله او په وخت اختلاف او تعارض کې د درې حدیث متعارض راشي د امام مالک مسله کاله چې په کوم حدیث عمل د اهل مدینه او یا اقوا ګرځي ناغه تعامل د اهل مدینه او اقوا غني د خبره واحد تقریبا او یا احادیث مبارک په موطا امام مالک کې عمل په د مالک سے نشتا ویزه په دې عمل د مدینه د خلق نه راغله او صرف الیدین حدیث ته هغه په عمل نشته ناغوائن انی وعید ما وافق علیه عمل اهل المدینہ ذکر اهل مدینہ اهل بیت دا مصطفیٰ دی نبی کریم اغی سر جن تیر کرده دی اغی سر منزونه کرده دی اغی سر تر وفات پورو نو دا حضور هر ادا و هر حرکت و سکنات اغی تا دا هر چا پا نسبت زیاد معلوم دی ناغوی زمان پنیز عمل دا اهل مدینه و اقوا حجت تے نو تایید دا هر اغا حدیث کی چی پاگئی تعامل دا اهل مدینه و راغلی دا مالک سے امام فرض نوائی او دا دری وارا امامان فرض ہوئی نو حدیث شریف کی دا درو جملو ذکر دے اول مفتاح الصلاة الطهور و تحریمها التکبیر و تحلیلها التسلیم دے مسئلہ اتفاقی دا چی مفتاح دا صلاة طهور دے ذکر پا نست قرآن ثابت دے او دا دارو مسئلو رستنو کی
درې واړه امامان وای الله اکبر فرض ده او سلام فرض دی لومبه او دلیل دا حدیث ده او وجه د استدلال دا ده چې دلته مبتدا او خبر دواړه معرفي دي او تعریف د خبرینو فائدہ کوي حصر او تخصیص لاره حصر او تخصیص معنا دا چې اثبات د حکم مذکور لره او نفی د حکم د غیر مذکور نه معنا دا شو چې تحریم د صلات تکبیر دی غیر د تکبیر نه دی او تحلیل د صلات په سلام راځي بغیر د سلام نه راځي دا داغي وجه د استدلال نه حدیث متکلم فيه خو سیدا چې دا حدیث حسن دی مار طویلو چې زمون په اصولو کې خلاف ته د نور ائمه کرام سره ناغه اصول بیان لره اوله مسله د زیادت د کتاب الله په اخبار احاد سره یا تخصیص د عام یا تقید د مطلق من زیادت په کتاب الله په اخبار احاد سره جائز نه وایو فمرتبه کتاب الله کې وردا قید یاد لري او تخصیص د کتاب الله نه وایو په اخبار احاد سره فمرتبه د کتاب الله کې زیادت په کتاب الله په اخبار احاد وایو واجب ورته وایو سنت فرض ورته نه وایو نو مقتضا د کتاب الله فرضیت وایو مقتضا د سنت د رسول الله وجوب وایو سنتیت داوله مرتبه د دې خلاف یو راجی یو بنیادی خلاف تبلتا هغه یاد لره ادا چې دا درې واړه امامان حکم د مجموعه د دلیلونو نه راوباسي د قران او د سنت نه مان نو سنتو کې چې هر سره شی عمل حق ګرځي د قران سره او موږ اول حکم معلومو د کتاب الله نه چې کتاب الله کینینو د سنت رسول الله نه کو سنت رسول الله کینینو د اجماع نه که اجماع کینینو د قیاس عظیم دا نور منی خو په دې ډومبي کې فرق دی ای کتاب الله او سنت رسول الله دواړو ته په یو ځل ګوري نو هر سنت هغه بیان کړي د قران عامم وایو چې قران کې اقسام دي سم محتاج دي بیان ته سم محتاج نه دي نو چې کوم بیان ته محتاج نه دي اول با حکم دا غین رااله به حکم د سنت رسول الله رااله اما طویلو زمون دا اصول دا د کبارو د صحابانو نقل دي او د حدیث د معاذ نه چې سید الکائنات لګا عمر فاروق حضرت عائشہ او نور صحابه اول به په قران نظرو که قران کې بنونو به په حدیث نظرو او ما ته مثالونه خودلو او معاذ چې حضور مبارک امد دلېګا نو ورته به تغذیه معاذ نو خالف بکتاب الله قال فلم تجد قال فبسنه رسول الله ناولی کتاب الله یاد کا او به سنت رسول الله یاد کا او حضور مبارک په خوشاله شو الحمدلله الذي وفق رسوله لما يحبه الله ورسوله اسرا ولا شی دلته نور مسلې نه بیانو خدای د مانزه فرایض قیام ذکر کړي صلات رکوع سجده دې ذکر کړي او دا په نست قرآن ثابت خصوص الله اکبر په قرآن شریف کې نظر راغله
نو هغه ته فرض ویل دا زیادت براشي په فرایض د کتاب الله کې په اخبار احاد سره په مرتبه د کتاب الله کې او کتاب الله متواتر دی او قطعی دی او حدیث مبارک عام احاد دی متواتر ندی قطعی ندی دا پیدا کئی زوان لرا وغا پیدا کئی قطع لرا نو حکم دا قطعی او دا زوانی من یو نگرزو اس کا زیادت پا کتاب اللہ بانے اومنو پا اخبار احاد سرا نو تغییر با دا حکم دا کتاب اللہ راشی خدای وی فرض دمر دی او زویم دمر دی مثلا او تغییر دا حکم دا کتاب اللہ دا نسخ تے او نسخ دا پارا دا شرط تے چه ناسخ با یا قویوی یا با مساویوی دا منصوف سرا ذکر خدای پا نس دا قرآن کی وی ما ننسخ من آیت او ننسها ناتی بخیر منها او مثلها نو ناسخ با یا اقواوی دا منسوخنا یا با مساویوی او اخبار احاد نا اقوادی دا کتاب اللہ نا نو ارسر مساوی دی نو نسخ شرط پکی نشیرات لے دا دیو جن من پی نوائیو اور پا حد دا سرخی کی قطع دا ید پا نست قرآن مقرر دا اور زیادی اغیسر منگا نشو مقرر کونے پر قطعیت کی دا زنا حج المقرر دے اغی کی تغریب عام پا منزلہ دا حد نشو مقرر کونے ذکر پا قرآن کی نشتا خدای پاک پا منزل کی مطلق قرآن فرض کرده فقرہ و ما تیسرون نو خصوص تا فاتحه پا قرآن کے ند ذکر اپا حدیث مبارک کے ذکر دے نو خصوص تا فاتحه تا فرض نشویلے مطلق قرآن تا فرض بود نو خدای پا منزل کے اللہ اکبر ند ویرے نو کدا فرض کنو زیادت پا کتاب اللہ راشی پا اخبار احادو پا مرتبہ دا کتاب اللہ یعنی فرض کے اسی خمون ویو اللہ اکبر واجب دے الحمدللہ نمونگ ہر سی لخبل مقام برکڑے کتاب اللہ لخبل مقام برکڑے سنت رسول اللہ لخبل مقام برکڑے یو شافی عالم دے دیر منصف تے شیرانی امام شیرانی الرحمہ فی اختلاف الائمہ اور نور کتابوں او دا غدا سی کتاب دی چې دا ټول مذاهب دا په یو لار روان دي ټول خپل مبارک خلق دي او ټول د قرآن او د سنت عاشقان او دا غینه د خپل فهم مطابق مسائل معلومه دا صفت کی د امام ابو حنیفه وی جزا الله الامام ابو حنیفه حيث فرق بين التشريع الالهي والتشريع النبوي خدای دی امام ابو حنیفه لا جزاء خیر ورکی چې د تشریع الهی او د تشریع نبوي فرق کړی دی نو مقتضا د تشریع الهی ته فرض ویل دي او مقتضا د تشریع نبوي ته واجب ویل دي دا مرتبه چې روح کې د کمال تفقه د امام ابو حنیفه علامه دا عالم دی شافعی دی خو بیا اندازې منصف دی زما خپل تعصب نی خوخ چې یو حق ته حق ومنو دلیل د وجنه ویم د دې وجنه نه ویم چې زما مذهب دی دا تعصب دی غلط تصویل د خپل مذهب د وجنه دا مینه دی خوخ نه چې کمزوري ورته ویم د خپل فهم مطابق نمون ویو پا حدیث مبارک صحیح کو نو اخبار احاد دے نو دا دے مفاد من فرضیت نو ویو دیما مسئلہ گرانی دی بعض خبر خو خیال مرائے
اپا دے بنا دا ادارا چی مو دلائل سلور قسم ہوئی او مفاد داغیم جدا جدا ہوئی نصوص قرآن و حدیث تا ہوئی نو سلور قسم دی قطعی الثبوت و قطعی الدلالت لکا قرآن شریف قطعی الثبوت ظنی الدلالت قرآن آیات خمانے متعیننی یا بالعکسی ظنی الثبوت قطعی الدلالت یا ظنی پدوارو کی ما توینو گر فقه حنفی دیر باریک دا الحمدللہ دا چیزو غیر مقلد کی گی یا بے اندازی بے عقلی یا آخری درجہ کمال خدای ورکڑی خو پا دی زمانہ کی سمحال عقلن ندے خو محال عرفن و عادتن دی امام بخاری پشان حافظہ دا چاشتا دا چا بندہ کرے فننا سمحال عقلن خوشتا نا د امام ابو حنیفه پشان تقوا اشتا نه چا منا کړي عقلن نه د خنشتنو مونږ ته دې څوک وایي اپ ډېر وی پاکان دي دا رستنی ولا مو پشان څوک نشته مو ټول د نسواریان